زما محترم مسلمانانو ورونو، د رمضان المبارک د روژې میاشته ده. عموما د روژې مسائل، هغه مسائل چې د خلکو ورته اړتیا او ضرورت وي، بیانول ستاسې په حضور کې ضروري ګڼم. اول هغه مسائل چې په هغه صورتونه چې په کم کې روزه نه ماتیږي، د هغه څه یو دا دي چې په هیره باندې خوراک څښاک کول، یا د خپلې کور والا سره په ییره باندې همبستري کول، که فرضي روزه یي که نفلي روزه یي، په ییره سره روزه نه ماتیږي. او دویمه مسله دا که چیرې یو چا ور یاد کړل، یو سړی دی بل سړی ویني هغه روزه په روزه رمضان المبارک د روژې په میاشته کې خوراک کوي، هغه ور په یاد کړل چې روژه دې ده. که چیرې خوراک پرېښوئ بیا خو روزه ماته نه ده، لیکن که د هغه وروسته بیا هم ور یاد کړل، ور یادېدلو بعد هم بیا خوراک کوئ، نو په دې سره صرف یوه قضا راځي، کفاره نسته. او دویمه دا مسله چې آیا یو سړی په رمضان المبارک د روژې په میاشته کې روژه یې ده، خوراک څښاک کوي، آیا و دغه سړي ته روزه ور په یادول پکار دي که نه؟ علماو فقهاو لیکلي دي چې که چیرې په یېره روژه خوړونکی سړی بل چا ولیدي، نو هغه دې ورته وګوري، که ځوان دی او تکړه دی نو بیا خو دې فورا روزه ور په یاد کړي چې ځوانه روزه دی، لکه چې یېره ده روژه خوري. او که چیرې بوډا وي او ناتوانه وي، ضعیفه وي، نو لږ ساتکۍ دې ورته انتظار وکړي، وروسته دې بیا ورته ووایي چې روزه په روزه کې خوراک کوي. بهرحال روزهدار په یېره سره په روزه کې خوراک کول، په دې سره روزه نه ماتیږي. دغه رقم خوشبو بوی کول، لکه ګل بوی کول، عطر لګول، سینټ لګول، یا د اگربتی غبار، ګرد غبار د هغه دود هغه پر سړي باندې وموښلیږي، یو چا اگربتی لګولی، یا یو بل چا غیر مسلم یا داسې دی سړی چې روزه نه ده، سګریټ یا بیړۍ داسې لګولې ده، د هغه دود چې دی پر سړي وموښلیږي، په دې سره هم په روزه کې څه فرق نه راځي. دغه رنګه په سترګو کې رانجل لګول، یعنې سترګې تورول، یا په سترګو کې عرق ګلاب یا یو دوا اچول، په دې شرط چې سترګې زخمي نه وي. که چیرې سترګې زخمي وي، په هغه کې په دې زخمي سترګو کې بیا عرق ګلاب یا دوایي اچولو سره روزه ماتیږي، په دې باندې خیال کول پکار دي. بل دا چې په رمضان المبارک د روژې په میاشته کې پر سر یا پر ژیره باندې یا پر بدن باندې مالش کول، تیل لګول، سر غوړول، ژیره غوړول، په دې سره هم څه فرق نه راځي، روژه نه ماتیږي. که څه هم د هغه رانجو رنګ هلته په لاړو کې یا په ګرولبو کې راسي، یا د دوایي خوند محسوسه سي، په دې سره روژه نه ماتیږي. دغه رنګه مسواک کول، مسواک که وچ وي که نود وي، په خولو په غاښو باندې وهلو سره فرق نه راځي. دغه رنګه مسواک کولو په وخت کې د مسواک یو خاشه او یو ریشه هغه در ستونې تېره سوله، په دې سره هم روزه نه ماتیږي. دغه طرح د روژې په حالت کې یو ځوان دی ویده دی، احتلام وسو، شیطان خطا ایستی، غسل ور باندې واوښتی، په دې صورت کې هم روزه نه ماتیږي. دغه رنګه یو سړی واده والا دی، د خپل کور بیبي سره بوسو کنار کې هغه لاس وروړي د هغه جسم له مخله، نو که چیرې علما فقها لیکي که چیرې سړی په ځان باندې قوت دغه لري، یعنی په ځان باندې باوري وي چې انزال نه کیږي، روژه مې نه ماتیږي، بیا خو روزه نه ماتیږي، بیا خو په خیر دی. البته که چیرې په ځان باندې باوري نه وي، بیا باید چې د کور والا د روژې په حالت کې لرې اوسیږي. که چیرې خپل کور والا ته لاس وروړي، بوس و کنارې وکړي، د هغه سره انزال سو، یعنی د انسان اوبه و مني ووتلې، په دې صورت کې هم صرف یو قضا ده، کفاره نسته. دغه رقم یو سړی دی د پیشلمي څه مخکې د خپل کور والا سره بستري وکړه، یا احتلام وسو، شیطان خطا ایستی، نو سهار پیشلمي ته راکښیني، لاس و خوله ومینځي، پیشلمۍ دې وکړي. اگر چې د سهار اذان وسي، د هغه بعده بیا وروسته د لمانځه د سهار په وخت کې، د ورځې په وخت کې غسل وکړي، په دې سره هم په روژه کې څه فرق نه راځي. دغه رقم د اوداسه کولو په وخت کې په خوله کې اوبه واچي، د اوبو برته توی کولو غورځولو وروسته د هغه اوبو څه اجزا د انسان د لاړو سره یو ځای سي، دغه که تیرې سي، په دې سره هم روژه نه ماتیږي، په روژه کې څه فرق نه راځي. دغه طرح یو سړی دی، حکیم دی، یا د کور
یو دوایی میده کوي، مثلا خواږه ولني یا زیره یا یو داسې شی میده کوي په اوکلي او په ونګه کې، چې د هغه خوند د هغه ګرد غبار هغه انسان سږمو ته ولاړي، خوند یې په ستوني کې محسوس سو، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دغه طرح د اودس یا د غسل په وخت کې غوږو کې اوبه ولاړې یا اوبه واچول یا اوبه کې ولاړې، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دغه رقم د غاښو په مابین کې که چیرې یو شی خوراک څه اجزا پاته و چې هغه در یوې چڼې یا یو نخود یوې چڼې در نیمې دانې کم وي، هغه سړی تیر کې، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دغه رقم د غاښو څه وینه راځي، په دې کې لږ تفصیل دی. که چیرې لاړې زیاتې وي او وینه کمه وله، دغه تیر کې، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. لیکن که لاړې کمې وي او وینه زیاته وله، بیا په دې سره روژه ماتیږي. قضا د یوې روژې به راوړي، کفاره نشته. دغه رنګه کله کله د سړي په خوله کې لاړې زیاتې سي، هغه یکدم تیرې کړي، یا داسې هوا سا واخلي هغه سړي سي تیرې کړي، یا ګرول بي او بلغم هغه په ستوني کې یا د پزې د خوا راسي هغه تیر کړي، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. روژې باندې څه فرق نه راځي. دغه طرح پر شونډانو باندې وچ شونډان کله وچ سي، پر هغه باندې ژبه راتېرول، د شونډانو باندې ژبه راتېرولو په صورت کې د لږ تروشکي محسوسیږي، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دې سره څه فرق نه راځي. البته زنانې د دې خیال کوي د رمضان المبارک د روژې په حالت کې د سرخي نه لګي، سرخي کوله بیا په ژبه باندې ژبه پر تیره کله هغه د سرخي اجزا ولاړل، بیا د روژې د مکروه کېدو د ماتېدو خطره ده. دغه رنګه یو سړی دی په پیشلمي باندې پان په خوله کې ایښی دی، د نشې پان دی، بیا وروسته د پیشلمي بعد خوله ومینځله هم، سهار چې راکښېناستی د هغه پان یو څه ذایقه یا یو څه رنګ په لاړو کې محسوسیږي په خوله کې، په دې سره هم روژه نه ماتیږي، روژه څه تکلیف څه نقصان نه رسیږي. یا یو سړي نسوار وکړ، د نسوارو څه خوند او بوی یا د هغه څه هغه اثرات سهار په خوله کې محسوسیږي، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دغه رنګه د روژې په حالت کې پیچکاري او ستن لګول، هغه که د غوښې ستن وي که د رګ ستن وي، په دې سره روژه نه ماتیږي. ځکه د ستنې که په غوښه کې ولګیږي او په طریقه اولا سره براه راست معدې ته نه ځي، نه دماغ ته ځي. بنیادي شی دا دی چې د انسان و معدې ته او د انسان و دماغ ته براه راست یو خوراک ونه رسیږي، چونکې انجکشن او ستن چې ده په دې سره براه راست نه، د غوښې د مساماتو په ذریعه انسان و جسم ته دا شی نقل کیږي. د رګو په صورت کې رګونه هم لکه مسامات داسې دي، براه راست معدې ته نه رسیږي. نو که روژې په حالت کې ستن ولګي، پیچکاري ولګي یا ډریپ و سیرون ولګي، که د طاقت وي که د درد وي، په هغه سره په دې سره یا د تبي وي، په دې سره روژه نه ماتیږي. یا د یو سړي درد زیات تکلیف زیات دی، د غوښې یا د رګ ستنې ولګوله، یا تکلیف زیات دی، د هغه صورت کې ولګوله، په دې په انجکشن په ستن یا د یو سړي تبه د تبي ستنې ولګوله، پیچکاري ولګوله، په دې سره هم روژه نه ماتیږي. دغه رنګه د روژې په حالت کې وینه ایستل، ځینې خلک وینه کاږي، نو وینه ایستلو سره هم روژه نه ماتیږي. که یو بل روزهدار هغه ته د وینې ورکولو ضرورت وي، افضل خو دا ده، بهتره دا ده چې د روژه ماته بعد وباسي، ځکه عموما د روژې په حالت کې سړی وینه باسي، سړی باندې کمزوري راځي، نو دغه شی چې دی لږ نقصان کوي. نور روزه د وینې په کښلو سره روزه نه ماتیږي. البته دغه شیان بلا ضرورت شدید کول مناسب نه دي. که ضرورت وي بیا په دغه امور واقع سي، بیا په هغه روزه نه ماتیږي.